دا وجه ده چې په اسلام کې دا تقلیدم نشته. سنگرونو تزو پخندا او مستی ددین لارا کی تل ورکو قربانی تل گرزی کو آزادا او حاس کی شملی نظرانا مسرون دلخ پلواکی سنگرونو تزو پخندا او مستی. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرونکو غیرتمند مسلمانانو ورونو پنن درس کې به د زیدی شیعه وکټوریا او انګریزی اهل حدیث نیاز محمد کونړی عرف امین الله پېښوري درې شیطانی وسوسو ته غاخ ماتون کې جواب ذکر کوم. اوله شیطانی وسوسه دا ذکر کړی دا چې په اسلام کې تقلید نشته، دا اوله جمله دا ده. او دویمه جمله دا ده چې تقلید ناروا ده، او ځکه ناروا ده چې مقلد په عملونو کې د الله او د الله د رسول نه متاثر نه وي. دا دویمه جمله ده. او دریمی جملی خلاصه ده نیاز محمد کونړی وکټوري اهل حدیث دا ده چې د تقلید او د اتباع په مابین کې فرق کړی دی. وای تقلید دی ته وای، د تقلید خلاصه دا ده چې مقلد وای چې زه د الله او د رسول خبره منم په دې شرط چې ابو حنیفه ویلی وي یا بلکې مجتهد ویلی وي. او اتباع دی ته وای، اتباع دی ته وای یعنی اهل حدیث توب دی وای، دی ته وای چې زه د الله او د رسول خبره بلا شرط منم. د الله پاک په توفیق د درې واړو خبرو ته حل ترتیب زغه خماتون کې جوابونه ذکر کوم. دا درې خبرې د د پغوک کې انګریزانو پوکړې دي. دا درې واړه جملې په خیر القرون کې نه وي، دا درې واړه جملې د قرآن کې نشته، حدیث کې نشته، د صحابو په آثارو کې نشته. هندوستان باندې د انګریزانو د دورې نه مخکې دا درې جملې کوم مسلمان نه دی ویلي، دا انګریزانو د پغوک کې پوکړې دي. او زه اوس دې ته حیرانم چې دا نیاز محمد کونړی وکټوري اهل حدیث اسلام څه ته وایي او تقلید څه ته وایي. د اسلام هغه څه ته وایي چې انګریزان یې د ده په غوږ کې پوکي، او تقلید هم د ده په نیز هغه شی دی کوم شی چې د ده په غوږ کې انګریزانو پوکړی دی. ګوري ورونو، زه به د دې اولې جملې په جواب کې، اوله جمله دا ویلې ده چې په اسلام کې تقلید نشته، د دې په جواب کې به د الله پاک په توفیق زه څلور خبرې ستاسو په خدمت کې عرض کوم. اول به د تقلید حاصل درته ذکر کوم، دویم به د اسلام حاصل درته ذکر کوم، دریم به بیا دا درته ثابت کوم چې تقلید په اسلام کې شته، او څلورم به دا درته ثابت کوم چې تقلید خو په اسلام کې شته او ترک تقلید دا په اسلام کې نشته، بلکې دا په صلیبیت او په یهودیت او په انګریزیت کې دی، دا د اسلام په خلاف باندې دی. ترک تقلید او لامذهبیت په اسلام کې نشته، بلکې انګریزی دین دی. اوله خبره چې تقلید څه ته وایي، ګوري ورونو، د تقلید خلاصه دا ده چې په غیر واضحو مسائلو کې په دین باندې د صحیح عمل د پاره د یو شرعي مجتهد د راهنمایي او د تشریع مطابق عمل وکي. ګوري ورونو، غیر واضح مسائل تقریبا څلور قسمه دي. اول دا چې غیر منصوصي مسائل، نو په غیر منصوصي مسائلو کې په دین باندې د صحیح عمل د پاره د یو شرعي مجتهد د راهنمایي او د تشریع مطابق تعامل وکي، نو دې ته تقلید وایي. دویم، غیر واضح مسائل چې دي، هغه مسائل منصوصه متعارضه دي، لکه د رفع الیدین مسأله چې ده، ابو داود کی یو باب د رفع الیدین لګیږي، بل د ترک د رفع الیدین لګیږي، دواړه طرف ته احادیث ته، نو دا د مسائل منصوصه او متعارضه نه ده، نو دام غیر واضح شو، ځکه تعارض پکې راغلو. نو په دې غیر واضح مسأله کې په دین باندې د صحیح عمل د پاره د یو مجتهد د راهنمایي او د تشریع مطابق عمل ته تقلید وای. نو دلته مجتهد راځي د دې متعارض احادیث په مابین کې یا تطبیق کوي، یا ترجیح کوي، یا په نسخه باندې قول کوي، یا پکې توقف کوي، او غیر مجتهد بیا د مجتهد په راهنمایي کې ور باندې عمل کوي. نورم ډیر مثالونه دي د دې دویم قسم د پاره د مسائلو منصوصه او متعارضه د پاره. او دریم، مسائل غیر واضحه، هغه مسائل منصوصه محتمل التاویل دي، لکه الله پاک په قران کریم کې فرمایي یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. نو اوس دلته دا د دین مسأله ده، لیکن د قروء په قروء کې دوه احتمالات دي، یو دا چې د قروء نه طهر مراد شي، او دویم دا چې د قروء نه حیزونه مراد شي. نو ګوره،
مجتهد د دې تشریع او توزیع کوي او غیر مجتهد بیا د مجتهد پر رهنمایي کې ور باندې عمل کوي د مجتهد د تشریع او د رهنمایي مطابق. او څلورم مسائل منصوصه غیر متعارضه غیر محتمل التاویل لیکن غیر مبینه الحکم چې حکم نه ذکر شوه پنس کی حکم نه راغله لکه الله پاک فرمای اقیم الصلاه دا مسئله منصوصه ده غیر متعارضه ده غیر محتمل التاویل ده البته دومره ده چې حکم قران کې نه راغله الله پاک صرف دومره ویلی دي چې اقیم الصلاه سم ادا کوي مونږ. نو اوس دلته مجتهد د دلیل قوت او ضعف ته ګوري او دلته ورته حکم لګی چې مونږ فرض ده نو هغه په دې پوهیږي چې دلیل په څلور قسمه ده یو هغه دلیل ده چې قطعی او ثبوت او قطعی او دلالتی نو الته په جانب د امر کې فرضیت راځي او په جانب د نهی کې حرمت راځي. دویم هغه ده چې زونی او ثبوت او زونی او دلالتی نو دلته په جانب د امر کې استحباب او سنتیت راضی او په جانب د نهی کې کراهت تنزیهی راضی. دریم هغه دلیل ده چې قطعی او ثبوت او زونی او دلالتی یا زونی او ثبوت او قطعی او دلالتی نو الته په جانب د امر کې وجوب راضی او په جانب د نهی کې کراهت تحریمی راضی. بهر تقدیر د دلیل قوت ته مجتهد ګوري او د هغه مطابق حکم لګی او غیر مجتهد د مجتهد د تشریع او د راهنمایي مطابق قربانی عمل کوي نو دغه ته وایي تقلید. په واضح مسائلو کې تقلید نشته. واضح مسائل لکه د عقایدو او یا لکه مسائل منصوصه غیر متعارضه غیر محتمل التاویل او مبینه الحکم لکه کتب علیکم الصیام نو دا خو واضح مسائل دي په دې کې نه اجتهاد شته او نه تقلید شته. نو په کوم ځای کې په غیر واضح مسائلو کې اجتهاد وي او تقلید بیا فرع د اجتهاد ده نو اجتهاد چې راغلو نو تقلید هم پکې راغلو. او په واضح مسائلو کې یعنی غیر اجتهادي مسائلو کې نو چې واضح وي اجتهادي نه وي هلته اجتهاد نشته نو چې اجتهاد نه تقلید بنئ تقلید خو په اجتهادي مسائلو کې کیږي. نو دا مې د تقلید تعریف درته ذکر کړو او د اسلام حقیقت علما په علمی انداز باندې بیانوي خو زه به د عوام ورونو د سهولت دپاره د هغه علماو د تعریفات و خلاصه در تذکر کم. گوری ورونو اسلام کم شی چې په قران کې وی هغه په اسلام کې وی کم شی چې په سنت کې وی هغه په اسلام کې وی کوم عمل چې صحابه وکړی دی هغه په اسلام کې وی کوم عمل چې په اجماع کې وی هغه په اسلام کې وی او کوم عمل چې په قیاس کې وی هغه په اسلام کې وی. نو اسلام د دې ادله او اربعونه ثابت شوه مسائلو ته وای د قران نه ثابت شوه مسائلو ته اسلام وای د سنت نه ثابت شوه مسائلو ته اسلام وای عمل د صحابه مو سنت ده د عمل د صحابه او نه ثابت شوه مسائلو ته اسلام وای د اجماع نه ثابت شوه مسائلو ته اسلام وای او د قیاس نه ثابت شوه مسائلو ته اسلام وای. نو کوم شی چې په قران کې وی هغه به په اسلام کې وی کوم شی چې په سنت کې وی هغه به په اسلام کې وی کوم عمل چې صحابه وکړي وی هغه به په اسلام کې وی او کوم عمل چې په اجماع کې وی هغه به په اسلام کې وی. دا دویمه خبره تقلید او اسلام می تاسو ته واضح کړو. دریمه مرتبه کې به دا خبره ثابته کو چې تقلید په اسلام کې شته ځکه په اسلام کې شته چې تقلید په قران کې شته او کوم شی چې په قران کې وی هغه په اسلام کې وی نو تقلید په قران کې شته لہذا په اسلام کې شته تقلید په سنت کې شته لہذا په اسلام کې شته تقلید صحابه وکړي دي لہذا په اسلام کې شته تقلید په اجماع سره ثابت دي لہذا په اسلام کې شته تقلید په قیاس سره ثابت دي لہذا په اسلام کې شته. زب په ډیر اختصار د الله پاک په توفیق درې دلایل د قران نه ذکر کړم درې به د سنت نه ذکر کړم درې به د عمل د صحابه نه ذکر کړم او یو درې به د اجماع نه ذکر کړم. ما سره دلایل غیر متناهی دي خو د دې لپاره چې خبره اوږده نشي مختصر درې دلایل به د الله پاک په توفیق باندې زستا سو په خدمت کې عرض کم. اول د قران نه به درې دلایل درته پیش کم. الله پاک فرمای یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. ای هغه کسانو چې ایمان راوړی دی یعنی ای مؤمنانو اطاعت تقلید او اتباع کوي تاسو د الله او تقلید او اطاعت او اتباع دا درې واړه په معنا لغوي یعنی پیروي وکي د رسول الله او تقلید اتباع او اطاعت یعنی پیروي وکي د اولي الامر یعنی د علماء او فقهاء او مجتهدینو.
نو ګور او اول الامر منکم الله پاک اول الامر ذکر کړی دی او د اول الامر معنا حضرت عبد الله ابن عباس په فقها او په مجتهدینو کړی دی. حضرت جابر رضی الله عنه د دې معنا په فقها او په مجتهدینو باندې کړی دی. وګوره مستدرک جل اول صفحه یو سل او درویش نو د مجتهد د پیروي حکم الله پاک کړی دی او مطالبه د دلیل نه د ذکر کړي. نو ګوره په دې آیات کریمه کې د تقلید د وجوب ذکر دی ځکه چې په دې آیات کې الله د اطاعت ذکر دی، د الله د پیروي ذکر دی، د رسول الله د پیروي ذکر دی او د اولي الامر د پیروي ذکر دی. دا درېمه پیروي دا شرعي او اصطلاحي تقلید دی د اولي الامر د اطاعت. دلته مطالبه د دلیل ورسره الله پاک نه د ذکر کړي نو دې ته وایي تقلید. دا اول دلیل. د دې مکمله تشریح زموږ په نورو درسونو کې شته. دویم دلیل د تقلید د وجوب د پاره الله پاک فرمایي فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. د اهل الذکر اولی المصداق مجتهدین او مجتهدین علما دي او د لا تعلمون اولی المصداق غیر مجتهدین دي. د دې آیات کریمه نه معلومه شوه چې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب ده ځکه فاسالو صیغه د امر ده او امر د پاره د وجوب وي. امام رازی رحمه الله او علم الوسی رحمه الله د دې آیات کریمه په تفسیر کې لیکلی دي چې ځینې خلکو د دې آیات لوجه د مجتهد د پاره د تقلید جواز ثابت کړی دی چې مجتهدم مقلد کېدی شي د بل مشر مجتهد. د امام رازی په قول چې کله په مجتهدینو کې کم یو په کومه مسأله نه پوهېدو نو په ده باندې واجب ده چې هغه د مجتهد عالم طرف ته رجوع کې، بل ځکه چې الله پاک فرمایي چې پوښتنه وکړئ که چرته نه پوهېدئ. نو که رجوع واجبه نه شي نو د جواز نه خو به نه کمیږي. نو چې کله په ځینو مسائلو کې مجتهد ته جایز دي چې د خپل ځان نه د لوی مجتهد نه پوښتنه وکړي نو عامي او غیر مجتهد ته څرنګه نه دي جایز. د دې تشریح د الله پاک په توفیق موږ په نورو درسونو کې حالت تفصیل کړی ده. دریم دلیل قرآنی الله پاک فرمائی و اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول و الى اولی الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا. سورة نساء په دې آیات کریمه کې د مجتهدینو د تقلید طرف ته ترغیب بیان شوی دی. امام ابو بکر جسواس رحمه الله د دې آیات په تشریح کې فرمایي چې د دې آیات نه یو څو مسائل را معلومیږي. درېمه مسئله دا ذکر کړې ده، دویمه مسئله دا ذکر کړې چې ان علی العلماء استنباطه. اوله مسئله ټول به درته ذکر کوم. اوله مسئله وای چې په پیښو شوو مسائلو کې بعضې مسائل داسې هم شته چې صراحتاً په قرآن او په سنت کې نه وي. اوله دویم دا چې د داسې مسائلو په داسې اجتهادي مسائلو کې په مجتهد باندې اجتهاد واجب دی. او درېمه مسئله دا ذکر کړې ده چې ان العامیه علیه تقلید العلماء فی احکام الحوادث احکام القرآن للجساس. دلته لفظ د عامی راغلی دی او د عامی ذکر چې په مقابله د مجتهد کې راشي نو مراد ترېنه غیر مجتهدي، یعنی په احکامو د حوادثو کې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید کول لازم دي. همدا مسئله امام رازی رحمه الله لیکلی ده. هغه فرمایي چې په دې آیات کریمه کې یو څو فواید دي. درېمه فائده دا ذکر کړې ده چې ان العامیه یجب علیه تقلید العلماء، په عوام یعنی په غیر مجتهد د مجتهد تقلید واجب ده. نو ګوره د قرآن درې دلایل راغله. نو تقلید په قرآن کې شته او کوم شی چې په قرآن کې وي هغه په اسلام کې وي. نو په اسلام کې شته، البته په انګریزیت او په ویکتوریت کې نشته. له دې وجې نه د امین الله په نیز باندې اسلام ویکتوریت او انګریزیت ته وایي. نو ټیک ده په انګریزیت او په ویکتوریت کې بنئ، لیکن په اسلام کې شته ځکه چې په قرآن کې شته. یو درې دلایل به د الله پاک په توفیق د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ذخیرې د احادیثو نه درته پیش کوم. اوله د حضرت عرباز ابن ساری رضی الله عنه حدیث ته، هغه فرمای لوی حدیث ته چې څوک ستاسو نه په تاسو کې ژوندې پاتې شي، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې په تاسو کې چې څوک ژوندې پاتې شو نو سخت اختلافات به وویني او د دې اختلاف خاتمه به په څه کیږي. نو پیغمبر علیه السلام وفرمایل علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین من بعدی عدوا علیها بالنواجذ و ایاکم و محدثات
محدثات الامور فان كل بدعه ضلاله. شرح مشکل الاثار و دارنگ سنن ترمذی کتاب العلم باب الاخذ بالسنه. یعنی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې د اختلافات و خاتمه به پدی کیږي چې زما په سنتو باندې منګولی ولګوي او زما د خلفای راشدینو په سنتو باندې منګولی ولګوي. دلته د علیکم لفظ د وجوب د پاره ده، یعنی زما په سنتو په سیزی او زما د خلفاو د سنتو په سیزی په طریقې د وجوب. خدا ګوره پکې نه وای چې زما د خلفاو د سنتو په سیزی نو مطالبه د دلیل بترینه کوي، مطالبه د دلیل ذکر نشوا، یعنی د دوی پر راهنمایی کی به دین عمل کوي. نو دا د خلفای راشدینو تقلید شو. د دې پوره تحقیق د الله پاک په توفیق مونږ په نورو درسونو کې ذکر کړی دی. خبره اوږدیږي، بیا هغه درسونو کې تاسو هغه درسونو ته رجوع کوي. دویم دلیل درته د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ذکر کوم. عن حذیفه ابن الیمان، عن حذیفة ابن اليمان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أدري ما قدر بقائي فيكم فاقتدوا بالذين من بعدي وأشار إلى أبي بكر وعمر. رواه الترمذي جلد صفحة 209 رقم 399. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای چې زنایم خبر چې زه به څومره وخت ژوندیم، او به او فرمایل چې زمانه ورسته د ابوبکر او د عمر رضی الله عنهما تقلید وکړي. اوس ګوره په دې حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه و سلم تمام صحابه کرام ته د دغه دواړو حضرت عمر او ابوبکر صدیق رضی الله عنهما د تقلید حکم کړی دی. نو د دې دواړو صحابه د تقلید حکم ورته وکړو. دریم حدیث درته د الله پاک په توفیق باندې پیش کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای رضیت لکم ما رضی لکم ابن ام عبد. هذا حدیث صحیح الاسناد ولم يخرجاه. المستدرك جلد 3 صفحه 399 رقم 15340. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې ابن مسعود رضی الله عنه چې زما امت ته په څه باندې راضی وي، زه هم امت ته په امغه باندې راضیم. ګوره دلته د تقلید شخصي د ابن مسعود رضی الله عنه طرف ته ترغیب ده، او فقه اکثره په اقوالو د ابن مسعود رضی الله عنه باندې بنا ده. نو دا درې حدیثه مې د اختصار سره د تقلید د پاره درته پیش کړو. نو ګوره تقلید په احادیثو کې شته، او کوم شی چې په حدیث کې وي هغه په اسلام کې وي، لہذا تقلید په اسلام کې شته. البته د امین الله په نیز اسلام وکتوریت او انگریزیت ده، لہذا په وکتوریت او انگریزیت کې مونږ منو چې نشته، خو په اسلام کې شته چې کوم حقیقي اسلام ده، او د امین الله په نیز چې کوم اسلام ده البته په هغه کې بنئ چې وکتوریت او انگریزیت ده. دریم د صحابو نه د تقلید ثبوت. نو ګوره د صحابه کرامو نم دریم دلیل درته وایم، یو درې مثاله به د صحابه کرامو نه درته پیش کوم. اول مثال رسول الله صلی الله علیه وسلم او د حضرت ابوبکر او د عمر رضی الله عنهما په زمانه کې د جمعې د لمانځه دپاره یو اذان کیدلو چې هغې ته مونږ دویم اذان وایو. بیا چې کله د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه راغله او خلق ډیر شول، نو عثمان رضی الله عنه په خپل اجتهاد باندې اول اذان هم شروع کړو، دا کوم چې مونږ اول کوو. نو هیڅ یو صحابي یا تابعي د حضرت عثمان رضی الله عنه د دې اجتهادي اذان مخالفت ونکړو، او ټولو دا مسأله ومنله. همدارنګه هیڅ یو صحابي یا تابعي مطالبه د دلیل ونکړه. دې ته وایي اجماع د صحابه او د تابعینو په تقلید باندې، بلکې یوازې د صحابه او د تابعینو اجماع نه و. تر 1350 عیسوي کال پورې یو مسلمانم د دې عثماني اذان مخالفت ونکړو. بیا چې کله هندوستان ته انګریزان راغلل او غیر مقلدین را پیدا کړل، نو غیر مقلدینو د دې اذان نه انکار شروع کړو. غیر مقلدین دې اذان ته بدعت عثماني وای. بیا عجیبه لا دا ده چې کوم ته دوی بدعت عثماني وای نو هماغه اذان کوي، او کوم چې سنت نبوي ګڼي هغه نه کوي. دوی د حضرت عثمان اول اذان کوي، او کوم چې د نبی علیه السلام او د ابوبکر او د عمر په زمانه کې کیدلو، یعنی د منبر په خوا کې چې دا دویم اذان ده، دا اذان دوی نه کوي، هغه بند کړی ده. نو دا د حضرت عثمان
هزار والی دی. نو دا حضرت عثمان په زمانه کې په ای تقلید باندې اجماع شو. دویم مثال، کله چې د یمامې په جنگ کې اویا قاریان صحابه رضی الله عنهم شهیدان شول، نو حضرت عمر رضی الله عنه او ابو بکر صدیق رضی الله حضرت عمر رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته فرمایل چې کچیر د قران قاریان همداسي شهیدان کیږي نو د دین ډیر حساب ځای شي. نو د دې لپاره ضروری ده چې د قران تدوین وکړو او راجم وکړو. حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورته فرمایل چې څنګه به هغه کار وکړو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ده کړی. یو مجتهد د بل مجتهد سره مناقشه کولی شي، نو دواړه مجتهدینو خپلو کې سره مناقشه وکړه. اخیر کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د حضرت عمر اجتهاد ومنلو چې تدوین د قران به وکړو، او دا اجتهادي فیصله یې عملي کړه. ټول صحابه په یو اتفاق له دوی سره موافقت وکړو. یو صحابي هم د دې دواړو مجتهدینو نه مطالبه د دلیل ونه کړه. دا بعینه اجماع د صحابه او دا په تقلید باندې. دریم مثال، ټول مسلمانان قران لولي، لیکن د قران د زور د زیر او د پیخ دلایل چاته نه دي معلوم الا ماشاء الله. دا زور او زیر او پیخ یعنی حرکات او سکنات حجاج ابن یوسف قران ته لګولی دي، او د قران تلاوت بغیر د مطالبه د دلیل نه پیړی په پیړی همدا سره روان دي. هیڅ د دلیل مطالبه و نه کړه، بس همدا اجماع شو په تقلید باندې. دا درې مثال مې د صحابه رضی الله عنهم د اقوال و نظر ته پیش کړ چې د صحابه کرام رضوان الله علیهم په زمانه کې تقلید و. نو ګوره صحابه کرام چې کم کار کړی وي، صحابه تقلید کړی دی، او کم کار چې صحابه کرام کړی وي نو هغه بدعت نشي کېدی. صحابه کرام ټول صحابه کرام دو ډلې وو، یو ډله د مجتهدینو وه او دویمه ډله د مقلدینو وه. د صحابه و تعداد د یو لکو نه زیات و. شولی ولی دهلوی رحمه الله فرمایي چې دا ټول صحابه دو ډلې وو، یو ډله د مجتهدینو وه او بله ډله د مقلدینو وه. وګوره قرة العینین صفحه یو پنځوس صفحه دوه سوه او یو پنځوس. نو صحابه کرام تقلید کړی دی، او کوم شی چې صحابه کرام کړی وي، کوم عمل چې صحابه کړی وي، هغه په اسلام کې وي. لہذا تقلید په اسلام کې شته چې کوم حقیقی اسلام دی. اسلام دغه ته وایي دریم نمبر کې چې کوم عمل صحابه کړی وي هغه په اسلام کې وي. البته انگریزی اسلام کې نشته کوم چې امین الله ورته اسلام وایي، او وکټوري اسلام کې نشته کوم ته چې ملکه وکټوریا او کوم ته چې ټرمپ او بوش او اوباما اسلام وایي. البته په دې اسلام کې بنئ امین الله، ټرمپ، اوباما او بوش، ملکه وکټوریا او انگریزان چې کوم ته اسلام وایي په هغه کې بنئ، خو چې کوم حقیقي اسلام دی هغه کې شته. او څلورم کوم شی چې په اجماع کې وي، ګوره هغه په اسلام کې وي. د قران نه مې درې دلایل درته پیش کړو، د احادیثو نه مې درې دلایل درته پیش کړو، د صحابه نه مې درې دلایل درته پیش کړو، تقریبا څلور مې د صحابه نه درته پیش کړو، او د اجماعي اقوال بم د الله پاک په توفیق باندې یو درې درته ذکر کوم. مشهور مؤرخ علامه عبد الرحمن ابن محمد المغربي رحمه الله المتوفى 900 هجري غليكي چې وقف التقليد في الامصار عند هؤلاء الاربعه ودرس المقلدون لمن سواهم وسد الناس باب الخلاف وطرقه. يعني په ټولو خارونو کې په دې څلورو امامانو باندې تقليد بن شو، يعني د ټولو خارونو خلق د دې څلورو مذهبونو په تقليد باندې پابند شو، او خلکو د اختلاف دروازه بند کړه. ځکه چې د علوم او اصطلاحات ډیریدونکي دي، او د اجتهاد د رتبې پورې د خلکو رسیدل سخت دي، او همدارنګ د دې خبرې ویره هم وا چې اجتهاد به د نا اهل خلکو په قبضه کې ولويږي، او داسې خلک به پکې مصروف شي د کوم پرای او په دین باندې به چې د خلکو اعتماد نه وي. لدی عمل علماو د مطلق اجتهاد نه د عاجز کېدو اعلان وکړو، او خلک د دغه څلورو امامانو تقلید کولو ته متوجه کړل، او لدین خلق منع کړل چې کله د یو امام او کله د بل امام تقلید وکي، ځکه چې دا کار په دین باندې لوبي کول دي. الا ان قال ولم يبق الا نقل مذاهبهم مقدمه د ابن خلدون صفحه 300 او 300. نو
پدی اجماع دا چې د دې څلورو امامانو تقلید بکیږي او د دې څلورو امامانو د تقلید مخالفت چې ده دا گمراهی بدعت ده. حضرت شاه ولی الله دهلوی رحمه الله دویم قول په عقد الجد کې لیکي چې ان الامه اجتمعت على ان يعتمدوا على السلف في معرفه الشريعه، یعنی د ټول امت پدی اجماع ده چې د شریعت په فهم کې به په اسلافو باندې اعتماد کوي. دریم قول بد علامه ابن القیم رحمه الله درته ذکر کم، هغه فرمای و من خالف الائمه الاربعه فهو مخالف للاجماع الاشباه والنظائر صفحه ديارلس، یعنی دغه څلورو امامانو نه مخالفت دا د اجماع نه مخالفت ده. په نورو درسونو کې ما ډیر اقوال د الله پاک په توفیق باندې ذکر کړیو خو خبره اوږدیږي، نو درې دلایل مې د قران نه درته ذکر کړو. نو په قران کې تقلید شته، لهذا په اسلام کې شته. درې دلایل مې د احادیثو درته ذکر کړو، نو په احادیثو کې تقلید شته، لهذا په اسلام کې شته. څلور د صحابه امثله مې درته ذکر کړو، لهذا د صحابه په عمل کې تقلید شته، نو په اسلام کې شته. په اجماع درې دلایل د اجماع مې درته ذکر کړو، نو په اجماع کې تقلید شته، لهذا په اسلام کې شته. اسلام خو همدغې ته وایي، کوم شی چې په قرآن کې وي هغه به په اسلام کې وي. البته د ټرمپ او د اوباما او د بوش او د ملکی ویکتوریا او د انګریزانو او د امین الله پېښوري چې دا د هغې انګریزانو تقلید کوي، د هغوی پیروي کوي، د دوی پنیز یو خیالي او یو وهمی اسلام ده. په هغه خیالي او ټرمپي او انګریزي او ویکتوري اسلام کې بنئ، خو کوم چې حقیقي اسلام ده په هغې کې شته. حقیقي اسلام درته ما ذکر کړو. څلورمه خبر به درته دا ذکر کوم، امین الله ته زه دا وایم چې تقلید خو ما ثابت کړو صراحتن، لیکن ته ترک د تقلید په قرآن کې ثابت کا. لا مذهبیت ویکتوریت ویکتوری اهل حدیثتوب که پتا کې ایمان او غیرت وی دا ته په قرآن کې ثابت کا. لا مذهبیت او ترک د تقلید دا ما ته په احادیثو کې ثابت کا. لا مذهبیت او ویکتوری اهل حدیثتوب دا ما ته صراحتن د صحابه و نه ثابت کا. لا مذهبیت او ویکتوری اهل حدیثتوب ته ما ته صراحتن په اجماع کې ثابت کا. زه دا وایم چې ویکتوری اهل حدیثتوب لا مذهبیت او ترک د تقلید دا په اسلام کې نشته، ځکه نه په قرآن کې شته، نه په قرآن کې الله پاک ویلي دي چې تقلید مه کوئ، نه د پیغمبر علیه السلام د ذخیرې په احادیثو د احادیثو په ذخیره کې په کوم حدیث کې شته چې تاسو تقلید مه کوئ، نه د صحابو په یو اثر کې دا راغلي چې تاسو تقلید مه کوئ، او نه په اجماع کې دا راغلي چې تاسو تقلید مه کوئ. نو چې کله په قرآن کې ترک د تقلید ویکتوری اهل حدیثتوب نشته، نو ویکتوریت او ترک د تقلید په اسلام کې نشته. په احادیثو کې چې ترک د تقلید باندې پیغمبر علیه السلام حکم نه دی کړی، نو په اسلام کې ترک د تقلید او ویکتوری اهل حدیثتوب نشته، لهذا په اسلام کې دا نشته. د صحابه او د آثارو نه ثابت نه دی ترک د تقلید، لهذا ترک د تقلید په اسلام کې نشته. د اجماع نه ترک د تقلید ثابت نه دی، لهذا غیر مقلدیت په اجماع کې نشته، نو دا په اسلام کې نشته، ځکه قرآن حدیث او د صحابه او په عمل او په اجماع کې چې کوم شی نه هغه به په اسلام کې نه، بلکې دا په انګریزي دین کې دی، انګریزیت کې دی، ویکتوریت ویکتوری اهل حدیثتوب. ترک تقلید انګریزي دین دی، دا د انګریزانو د زمانې نه را شروع شو. انګریزانو د خپلو زرخریدو غلامانو په غوږونو کې پوکړه چې تاسو د ترک د تقلید او د تقلید په خلاف باندې کتابونه ولیکئ او د تقلید نه خلق متنفر کئ. وهابیانو ته زه چیلنج ورکوم چې په هندوستان ته چې کله انګریزان نو راغلي، د دین مخکې ماته یو مفسر غیر مقلد ثابت کئ، یو محدث غیر مقلد را ته ثابت کئ، یو شارح غیر مقلد را ته ثابت کئ. هندوستان ته چې انګریزان نو راغلي، د دینه مخکې د قران دولکه تفسیر لیکلې شوی، په دې کې کم یو غیر مقلدو؟ د بخاری په شارحانو کې کم یو غیر مقلدو؟ د انګریزي دورې نه مخکې د ترمذی په شارحانو کې کم یو غیر مقلدو په هندوستان باندې د انګریزي دورې نه مخکې؟ نو معلومیږي دا چې ترک د تقلید تاسو ته انګریزانو په غوګونو کې پوکړې ده. د انګریزانو د دورې نه مخکې یو غیر مقلد مصنف د اسلام په تاریخ کې نشته. طبقات د غیر مقلدینو د اسلام په تاریخ کې نشته. د اهل حدیثو په نوم یو مسجد د اسلام په تاریخ کې نه دی تیر شوی. د ویکتوري اهل حدیثو په نوم یو مدرسه د اسلام په تاریخ کې نه دی تیر شوی او یو جماعت نه دی تیر شوی. نو دا انګریزي دین کې به ټیک ده نه، موږ دا منو، خو اسلامي او حقیقي اسلام کې شته. او د ټرمپ چې کوم د اسلام نه کوم تعبیر کوي، اوباما
بوش او انگریزان او وکټوریان د اسلام نه کم تعبیر کوي ټیک د پاغي کې بنې او هغه تعبیر امین الله منل دی. دویمه خبره امین الله دا کړی ده د نارواوالی د تقلید د پاره وجه ذکر کړی ده. ها دلته خو په دې باندې ټیم پوره شو د الله پاک په توفیق به د دې امین الله چې کوم د نارواوالی د پاره کوم دلایل ذکر کړی دي هغه به درته وروسته ذکر کوم. خو زما د دې اول اعتراض جواب مې درته وکړو. د اول اعتراض د جواب خلاصه دا شوه چې په قرآن کې کوم شی وي هغه به په اسلام کې وي، نو تقلید په قرآن کې شته لهذا په اسلام کې شته. په سنت کې چې کوم شی وي هغه به په اسلام کې وي، تقلید په سنت کې شته لهذا په اسلام کې شته. کوم عمل چې صحابه وکړي وي هغه به په اسلام کې وي، تقلید صحابه وکړي لهذا په اسلام کې شته. کوم عمل چې په اجماع ثابت وي هغه به په اسلام کې وي او تقلید په اجماع ثابت دی دا په اسلام کې وي ضرور، چې کوم حقیقي اسلام دی. او دا منو چې د امین الله په اسلام کې بنئ، امین الله چې د گنج په کارخانه کې کوم شي ته اسلام وای او انګریزان ورته کوم اسلام په غوږ کې پوکي، ملکه وکټوریا او ترامپ او اوباما چې کوم اسلام ورته په غوږ کې پوکي، نو ټیک د پاغي کې بنئ. تاسو به د سعودي د ولیعهد محمد ابن سلمان بیان اوریدلی وي چې د امریکای په خوخه باندې موږ وهابیت په دنیا کې خپور کړی دی، نو دا امریکای د خلکو په غوږونو کې پوکړی دی. نو د امین الله په غوږ کې انګریزان نو چې کوم اسلام پوکړې دې ټیک د پاغي اسلام کې بنئ، خو کوم چې حقيقي اسلام دې د الله پاک په توفيق باندې ما ثابت کړه چې دا په اسلام کې شته تقليد. د دویم اعتراض ما خو وعده کړی و خو هغه به پر روان درس کې د الله پاک په توفيق درته ذکر کوم.